پروګرام دین او دنیا کې د سوالات جوابات نشست مونږ شروع کوو. نو ګورو چې د وخت کې مونږ سره فرست کال بل چاوي او سبب ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولوی صاحب محترم خیر. بالکل خیریت ته جی. څوک خبر کوي د کم ځای نه؟ زه هلال احمد خبر کوم د وسره. جی رو سبب ویل غواړي. مفتی صاحب دا تاسو کوم چې تاسو په دې باندې وضاحت وکړئ کړم د دې خبرې په سجدت کې څو کوم دي دا ډېر خلک دا لارو کوڅو کې کوم دي لکه ټماټر او پیاز په شانتي دا قرآن مجیدونه سپاره را کتابونه کې کوم دي نو دا چې کوم دي اجیاتي څنګه لارو کوڅو کې ګرځي زیاتره ماشومان له ورکړي لکه بر ورځم یو ماشوم راغی زموږ کوټه 15 پر بدیږي ورکوټي ماشوم له کو 12 کالو ماشوم هغه 15 پر مدینه ورکړي او پزو باندې چې کوم دي خلکو باندې دی کول کنه نو ما وتی چې بچي مونږ کار ضرورت هم نشته دی مونږ کار څه دی او دا مدرسې ته یو څه تر جمعات ته یو او دا مدغه کوم مدرسه او کچاته ضرورت کی جنانو ته ضرورت خپل نارینو ته وایي چې موږ بازار کې کوم دي کو تو قانون راغواړي کنه مې دا خو دي کې ګناه ده تاسو په دې باندې لږ خبرو کې مینوال تکیر دا قسمه خلکو نه دا قرآن مجیدونه اخلي من ادیاکي هم نه ځکه دا خو به حرمتي ده انارو کې په بل ملکونو کې دا قرآن مجید به حرمتي شو موږ د تدرس غبل لاوالو کنه چې دا قرآن مجید به حرمتي شوی دا نو دا قرآن مجید به حرمتي چې لکه لا کوڅو کې د انګلیس د کتاب په شان څه کوم دی په پاترخ کې نیول یو ګرځي کوم په کو کنه دي په دې باندې تاسو خبر اوسئ. ٹھیک دی جی. تاسو پروګرام وره دا قرآن په لار کوڅو کې چې مثال گاډي والا راشي او سوزکی وي یا بل څه گاډي وي او هغه په کور ګرځي او چاته چې د قرآن ضرورت په هغه باندې خرڅي او د کور والاته نه اخلي نو دې کې سم ممانعت نشته خو صرف د آداب او خیال ساتل پکار. یو بنده د ماشوم په لاس باندې قرآن رالي نو پکار دی چې دا ماشوم ته وایي چې را په سینې پورې کلک اونې ساده نه پریونه زینو د آداب او خیال چې ساتي نو کور کې ګرځي قرآن اغستل کېږي خرڅول کېږي نو دا جیز دی. ګور چې مونږه سره بل په لاین باندې بسو کی او سبا ویل غواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څو خبر کوي د کم زینا؟ سلیمان ضلع مومن شیخ بابا نه. جی سلیمان رو رازل مومن شیخ بابا نه سبا ویل غواړي. تاسو پروګرام ډیر مزیدار دی موږ شوق سره ورو. الله دې خوشاله کا. نور بس ویل غواړي. مفتی صاحب یو پوښتنه کول غواړم. خاجي ښه بالکل پوښتنه وکړه. یو کس چې په یو جماعت کې اذان وکړي کنه او بل جماعت کې مونږ کې نه آیا دا مونږ کېږي کنه کېږي؟ بالکل مونږ کېږي ښه. او دیم دا تورې جامې چې سړی وکړي هغه صحیح دی جایز نه دي؟ تورې جامې کو اسې به څوک اچوي د خاص عقیدې او د خاص سوچ د وجې نه بلکې اسې به سزان له جامې خوښې کړه وې چولې نو دا جایز دی. ٹھیک شو ډېر شکریا. ډېره مننه جی کال کولو. السلام علیکم. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. جی څوک خبر کوي د کم ځای نه؟ ګلاله خبره کوم چې سدینه. جی ګلاله خورې سبب ویل غواړي. بھائی مصطفی پروګرام مې اور ډېر خپل بیان او لکه مونږ کو کنه او چدام دا هغه رقم ته ولګي پتا مطلب مونږ کو لګا دا یو خبر پکې نه چې لکه مونږ نشو کولی کنه هغه مونږ ته پتا ولګي دا نو تاسو ډېر مهرباني او ډېر شکریا چې تاسو راشي او مونږ د هر خبر نه خبر کې ډېر مننه جی. زماني وای الله تاسو جن زدتي او روغه ته امين. الله السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. هلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک خبرې کوي؟ رقیہ خبرې کوم چې خارنه. جی خورې سبب ویل غواړي. مولانا صاحب زماده سوال لیکنه چې زنا بنا یم او نو زه چې کله جانی ماز راشم کنه زموږ قبله چې دا لګا سي یو طرف ته لګا داسې پترس پدې کنه نو جانی ماز چې مانه داسې لګا غلط شي نو پدې خو ماته ګنا نه ملاويږي مونږ زمي کیږي کنه مونږ کیږي او پدې تا ته ګنا نه ملاويږي. ٹھیک ده. او چې کله زه وبس کم کنه نو الته زماړه کې شک راځي هغه چې نه منه پز مګزوین زما وکپړی پلی شي آیا زه چې الته په ولاړ یو بوس کوم نو ګناه خو راته نه ملاوي. د شک په بنیاد که تاسو په ولاړ او بوس کله نو خیر دی خو روزانه داسې مکوي. او دا مسله د مولانا صاحب زما رور دی کنه جی څه مسله د ډیره زیات پریشانی ده ورته
نو هغې فیصله بالکل هغه چا ورسره لانجه ده نو هغې نه روغه کوي نه یو خبره هم نه کوي نو داسې موږ ته څه وظیفه وښایي چې هغې موږ سره بس دا خبره ختمه کړي فیصله وکړي حسبنا الله ونعم الوکیل درځي دا شروع کې روزانه 313 ځله الله به ستاسو مدد وکړي ٹھیک ده ډېره مهرباني الله خوشحاله کړي وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جناب ستړی مشه هم خوشحاله اسفندیار بچا طرف دینه جناب مهرباني جی سبب ویل غواړی بس جی ما هو د دعاګانو درخواست کوم تاسو نه لګو مسله دراسه چې الله نه دا په خیر کې سره حل کړي الله دې ټولې مسلې د ټولو اوریدونکو حل کړي سره ستاسو زموږ بل جی دا وظیفه چې تاسو د خوراکې ته بیان کړه کنه حسب الله ونعم الوکیل جی جی د دې خو لکه به شمار فواید دي کنه او جی نو زه هم چې لکه داسې څه مسلې نو د هغې دپاره موږ وکولی شو ده بالکل جی ما مخکې ویلي اوس هم وایم او دا ستاسو د برکته به دا خبره دوباره ټولو ته وکړم ټولو ته فایده ورسي زه چې دلته په ریډیو باندې انیر کومه وظیفه ووایم نو هغه د هر څوک کوي او خلکو له دې ورکوي ټولو ته عام اجازت دی زما د ټولو وظیفو خوشحاله کېږي الله هم خوشحاله کړه ډېره مننه جي کال کولو سلامونه جي الله پاک ډېره مننه جي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی جی څوک خبرې کوي د کوم ځای څلورونه مختور خبرې کوم جی ورو څه به ویل غواړئ بس نورې څه نه ویل غواړم جی جی بس ستاسو د اخلاقو نه قربان شم پوه شولې او ستاسو پروګرام په شو او موږ ته به زړه د خلاصه دوا غواړو الله دې رنګ ورات کا او دنیا او آخرت کې د خدای کامیابی نصیب کا بس عجز یو ډېر کنه بس تا دوا سره په کار ده زمونږ هر قسمه خیر برکت ته ټول الله ورکی سره زمونږ او تاسو الله دې خوشحالي نصیب کو الله دې جنتونو سردار کړه رب العالمین الله امين ډېر مننه جی کال کولو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه شاعران بچا خبرې کوم د پنځه جی شاعران بچا صاحب تاسو ښه الحمدلله الله رحمت تاسو ته جی مهرباني جی څه ویل غواړئ یره یو مسله د مرګري مې ته وی د چې هغه واده کړو او بیا خو ولا وفات شو ځامن تقریبا د 14-15 سال دي خاجي ښه یا هغه بل واده وکړي چې کوم واده دی او هغه کوم د خځې سره کړی او دا هغه د لوریانې دي ښه هغه لوریانې پیغلې نو آیا د دې دغه جنکو سره نکاح کیږي او نه کیږي د دې لوریانو کوم سنگل اسوالو کې اخیری الفاظ به وایي دا چې دوی کوم اوسه په ځم د وادو په ځم وادو هغه سره دوه لونه راغلي دي د بل خاور راغلي دي او د دې سړي د هغه نکاح کیږي یا نه کیږي د چا د دې سړي د زامنو دی او کیږي وسره ها ډېر مننه ډېر مننه جی کال کولو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام عبدالباسط ترور په خیر راغله الله مو وبخښي ډیره مو د پس خله چې راخاره شي وظیفه وی ته هغه له کوی تاسو دا کوم وظیفه مې ویلې وا دا خیرات هغه د خیرات هغه خیرات تاسو نه چې دا خیرات دغه څنګه وظیفه ده هغه ما نه دا سیره دا خو یوټیوب کې قتل غواړي نه جنو زما خو نه ظلم کار نه کوي ما سره سچ خو بیرم خزانو زبا یاد کم نو به ما ته خدا سي بیا یاد نه کنه خیلی زال ډېر خوشاله کوم مهرباني السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جناب خپل ریډیو لګ بند کړئ خیر دی جی څوک خبر کوي تاسو خیر طبيعت خري جی مهرباني جی څوک خبر کوي ریاض خبرې کوم د فقیر آباد ماجوګی نه جی رو ریاض سبب ویل غواړي او کاری صاحب زمون خوراکه واغه واده شوی را پنجاب کې او زما واده صاحب چې کوم هغه وفات شوی راغوي قرض نو مون خټول واغو او هغه قرض کې زمون خور چې دینو په 1.5 روپے لکه هغه په سره غستلی شوی دي مون ټول واړو پلان می قرض لګا پلان په وفات دي هغه د وفات نه بعد او دا خور چې مې نو سخر وفات دي دا پیسې به مون چاله ورکو هم دغه خور لور کې کنه صحیح دی جی بس پدې راته له خیر لګاو کې چې څوک د خويندو په سر لاله کوریانو په سر لګا داسې
پیسې اخلي د دې باره کې لږ دغه وکړي چې ټول ووري صحیح دی بیان اورو دا الک یا جینې خرڅول دا ناجایز دی په اسلام کې دا نشته او چا چې کړي د حرام او د ګناه کار کړي دغه پیسې واپس کول دي چاته به واپس کې چې دا د چا نه دی د خپل لور په سر د خپل خور په سر پیسې غیشتي دي مثال یو سړی د خپل لور ودی او چاله په پیسو ورکړه خرڅ کړه نو هغه سړی چا چې پیسې د لورکړه نو دی دا پیسې والی واپس دی هغه لورکی کاغه وفات شوی نو داغه زامن دی غوی لدی ورکی او تدی وی چې د لور خور مون خرڅ کړي دام ناجیز عمل کړي مونږ توبه وباسو او د لور خور مونږ تاسو ته اسی په نکاح شری محمدي سره در کړی السلام علیکم हेलो वालेकुम सलाम सो खबर के مولانا صاحب څنګه خیر دی جی سو خبر کوي جی خلطان خبر کوم نه تورم زونه جی سبا ویل غواړي مولوی صاحب من کرا دا پیګی روزي اپ مازیګر کنه سروزي دا غټ میګی نه دا وزر والا او دا مازیګر دا چې څلور بجې چې په تروزه تر د ماقام باندې پوری نه د سکول شي پوتیم ټولې ډکه وانګل کې مګرځي ها نو مای قادر پر څه وظیفه لاس داسې لږ چې موږ په ستم کوټې ته واچو چې بیا نه روزي مولوی صاحب له جمعه تلار شه وته وایي سورته نمل کې د میګو دم دی هغه آیات راته وخایا نو مولوی صاحب باندې پوره په طریقه باندې پی کیو چې هغه دم اوکې نو ان شاء الله ثواب په فایده وشي ها سورته نمل کې یو آیت ته وی هغه راته وخایا د میګو دم دی خجی ها السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کړه کم زینا او زه خبر منیر خان خبرې کوم د پیر سټاف سرفراز کری مردان روډ نه جی رو را منیر خان سبا ویل غواړي جی بس تاسو خیر الله نه خبر پیغمبر ما بیمار کسین نه بالکل بیمارو ما اوسم لا فرق شتانو دعا وکوي چې الله پاک صحت راکړي بس پاک پروردگار دې سره زمونږ صحت درکړي او بل زمونږ دا مسله ولکه یو سړی باتروم ته لاړ کنه او په باتروم کې خپل تقاضا وکړه او استنجا په اوبو باندې ځان پاک کړ او بیا راغی چاره دا مې وکړو مونږ یې وکړو نو دغه طریقه صحیح ده بالکل ټیک ته په باتروم کې خپل ضرورت هم پوره کوي بیا چاره دامو مکیدا جیز دی ښه او لکه دغه مسله باندې ما مخکې مو ته جاشه کړو چې یاره په باتروم کې اودس مات کې او دغه کې نو دوباره به بیا استنجا کې که نه نه چې یو ځل د استنجا وکړو مکمل یقین دی وشو چې زه صفا شم نو له دې نه دوباره استنجا نشته لکه باتروم ته چې سړی کېناسته خو بس په اوبو باندې هغه خپل تقاضا مقدار ته برابر کړي که نه او ټیک شو دا مسله حل شوه جزا الله دې مرشه السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کوي خیر دې سو خبر کوي سرور خان خبر کوم دې درداد نه تاسو د आवाज انتهایی سلو راځي اوس گزاره کوي زه خبر او که څه فایده به ته والو خاجه یو ماشوم زخمی شي په کې ماشوم سره ماشوم زخمی شي په کې باندې او راغي پروغه باندې به خلک څنګه وایي دا ټیکنیک په کې کنه ها دې خوراک څه کنه دغه خوراک تاسو ریډیو وورز جواب در کوم ټیک دا شی په پس جواب راکړه دا موبایل تاسو ورزه ماشوم زخمی شو او داغین رستو بیا چا سپخلیو کو یا د ماشوم کور والا خیراتو کو او یا چې د چانه لګیدل د غي خیراتو کو چې خدای پاک ژوند دی پاتې کو بچ شو چې مړ نشو ماته بغټه مسله وا نه خیرات یو کو هغه خیرات بیا خل خوري نو جیز دي کنه جیز نو بالکل جیز دي خوري دي السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام رو رسو خبر کې خبرې کوم څه تاسو دا आवाज کې لږ شور راځي زه بدل کې جی سبا ویل غواړم بخنه غواړم د دوی د کال سره تاسو ته هم پریشانی جوړه شوی شورونه د دې چې ما کال وته کټ کړ السلام علیکم وعلیکم السلام جاوید احمد ډکینا جی رو را څنګه تاسو صحت مزاج خدي
مفتی صاحب الله دې ډېر خوشاله کړي خو هغه سترګو نابینه یې په دواړو مکمل کړه. بالکل جی بالکل الله دې درته اسانه کړي. امين. مفتی صاحب ما ویل که زه په ولاړ نه لکه دا درې ګوټو اوس کوم دا دوا ما له مشفینی بشفای کو دا ویني بي دواي کو واشي من الهوت ولا امراض ولا جان دا په دغه زمره کې راځي او کو یو دغه او بل دا چې دې څنګه موږ په ولاړ چاره دام کوو کنه نو ما چیرې څه ګناه پکې نشته. واش بیسن کې په ولاړ چاردام کول جایز دی ګناه پکې نشته ټیک ده او دغه درې ګوټو په ولاړ اسې به وخت لکه چاردام غینه علاوه کې دا ټیک کار نه خلاف سنت نه چاردام کې دغه بیا صحیح دی دا دوام ټیک ده دغه ګوټو به اغشتل درې ګوټو باغشتل دا جایز دی. خدا ته کې راځي الله دې خوشاله کړي ډیر مننه الله دې مخرب وجي الله دې خوشاله جزاک الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبر کوي رقم زنا؟ خبر جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا خیر دی جی لږ आवाज په زور کې. ها دا کار دی. ها او ثوري اورما خبرو کا اجي دا کار دی زما دا مسله ده چې چې تاسو ګون دیوال ته ګون یې ما ته بوت څنګه او په دې دیوال یا پزما یا نو ثبوت راته جوړ کړي نو یاري ما ها دا څه وجه را ایس وجم نشتا ذهن د کمزور دی لا حول ولا قوه الا بالله شروع کا مسله به ټیک شي اجي بس ها او څنګه کومه څنګه نه راځي دا وظیفه شروع کړه ارمل نه پس یويش زلوایا خدای بر لا شک مسلم ختمه کی. اجي السلام علیکم. وعلیکم. دا پروګرام دین او دنیا کې تاسو د پاره چې کم سوالاتو ناغه ما تاسو ته مخه تکي خودل چې کم سوالات رالل انیر ما داغي جوابات موکړل اخیری کال دو بواله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دی جی سو خبرې کوي؟ حبیب الله جی اوچه ولې شغله جی حبیب الله اوچه ولا شب قدر څه به ویل غواړي؟ زما تاسو راځي مخکې مګي سوال تاسو کو ها چې ماشوم خوښ شو بیا چې کوم دین راځي په دې خواله چې کوم دین دی وته وځي پیش کی هغه وځر خورلو وی چې څنګه دغه جیز دی دغه حرام نه دی ځکه چې حلال شی پوښ شوی دی او په حلاله طریقه دی. حاجی دا واګه مې ماشومان مشکل ده الله دې در باندې خپل فضل وکړي ټیک شو. ډیره مننه جی کال کولو کم چې مسایل تاسو وره دل سوالات داغه جوابات ما تاسو ته درکړل. تاسو ته عرض وکم چې دا تاسو سوالات جوابات چې کم نشستو برخاست وینو هغه تاسو یوټیوب په چینل باندې هم تاسو کتلی شئ. دا چینل نوم دی دین او دنیا. دین او دنیا تاسو خامخا وګورئ وزټ کې دین او دنیا سبسکرایب کې او تاسو دا غینه فائدہ واخلئ چې کوم بیاناتي هغه تاسو وره تاسو وګورئ ان شاء الله پاره کې ډیر لوی خیر او برکت به تاسو ته رسیږي. زه به تاسو نه اجازه تخلم خو وختي ما ذکر کې مچ یو میسج را تراغه وای چې زه فلک نیازي ما د اوتمان زونه او زما سوال دار چې د ماسپخین ټایم داخل شو د مونږ خو اذانونه لانه دي شوی اذان نه شوی نور د ماسپخین ټایم داخل دی نو سنت زکول شم کنا نو فلک نیاز ضرور تاسو بالکل د ماسپخین ک اذانونه نه شوی او ټایم داخل دی نو بالکل تاسو سنت کول شي جایز بوي. زب تاسو نه اجازه تخلم خپل رور سليمان شاه لور کې اجازه نلوي الله په امان.